ورکړي. په ملګرو ملتونو کې د بریتانیا سفیر مارک لیال کرانټ وویل د امریکا په غوښتنه برابر شوی دا پریکړه لیک به د طالب مشرانو د سفر د معافیت او اغیز او سهولت زیات او د افغانستان د سولې او پخلاینې له بهیر سره چې په راتلونکو دوو کلونو کې به ډیر مهم شي مرسته وکړي. لیال ګرانټ په یوه بیان کې ویلي چې یاد شوی پریکړه لیک به همداراز د امنیت شورا د بندیزونو کمیټې ته د سمې څارنې د ملاتړ امکان برابر کړي او پر دې سربیره د افغانستان حکومت او د بندیزونو د کمیټې ترمنځ د نږدې همکارۍ لپاره به چوکاټ رامنځته کړي. امنیت شورا دا پریکړه لیک په داسې حال کې تصویبوي چې ټاکل شوې په روانه اونۍ کې د یوې فرانسوي تحقیقاتي ټولنې په نوښت د فرانسې پلازمېنې پاریس ته نږدې دوه طالب مشران د افغان حکومت او د پخواني شمالي ټلوالې په ګډون د پوزیسیون له استازو سره کتنه وکړي. په همدې حال کې افغان چارواکي د ملګرو ملتونو د دغې پریکړې هرکلی کوي. چارواکي وایي له دغې پریکړې سره به هغو طالبانو ته زمینه برابره شي چې د سولې خبرو ته لیواله دي. وی پخوانی جنگ سالاران خپلو پلویانو ته وسلې ویشي. رویټرز دا خبره کړې ده. په شمال کې دغه جنگ سالاران له دې ویریږي چې ښایي طالبان بیا راوګرځي، نو له همدې امله یې خپلو پلویانو ته د وسلو ویشل پیل کړي دي. رویټرز خبری آژانس له افغانستان څخه د بهرنیو پوځیانو د وتلو په اړه د خلکو د اندېښنو په اړوند یو رپورټ خپور کړی دی او ویلي دي چې عادي خلکو او پخوانیو جنګ سالارانو د وسلو اخستلو ته مخه کړې ده. په رپورټ کې راغلي چې د افغانستان په شمال کې پخواني جنګ سالاران له دې ویریږي چې ښایي طالبان بیا راوګرځي، خپلو پلویانو ته د وسلو د ویشلو لړۍ پیل کړې ده. رپورت زیاتوي چې عادي خلک هڅه کوي د ځان ساتنې لپاره وسلې واخلي او زیاترو د روسي کلاشینکوف ډوله ټوپکونو اخستو ته مخه کړې ده. د هغې سروې له مخې چې رویټرز د افغانستان په 15 مختلفو ولایتونو کې کړې ده، هغو خلکو چې وسلې اخیستي اصلي اندېښنه یې د بهرنیو پوځیانو له وتلو سره د امنیتي وضعیت خرابېدل ښودلي دي. دوی ویلي چې اړ دي د ځان ساتنې لپاره وسلې واخلي. راپور لیکي هغه ګواښونه چې دوی یاد کړي د خپل سرو جنګي ملیشو بیا راستنېدل اختطاف او تیری دی. یو شمېر خلکو اندېښنه ښودلې ده چې ښایي افغان وسلوال ځواکونه له ملیشو او یا له طالبانو سره یو ځای شي او بیا کورنۍ جګړه ونښلي، نو له دې امله دوی اړ دي ځانونه پخپله وساتي. دغه راز رپورټ زیاتوي چې تیر کال د یو کلاشینکوف ټوپک بیا $400 وه، خو سږ کال دا بیا 3 او 4 چنده لوړه شوې ده. د رپورټ له مخې که څه هم جمهور رئیس کرزي خلکو ته ډاډ ورکړی او ویلي دي چې دا یوازې د لویدیځو رسنیو پروپاګند دی چې خلک وویروي، خو خلک بیا وایي چې د بهرنیو پوځیانو له وتلو سره د ناامنۍ ګواښ رښتینی دی. دا د ویسا بله لیکنه وه ګرانو لیدونکو. د طالبانو په پلوۍ پاکستانیو پوځیانو زموږ پر پوستو بریدونه کړي دي. له تېرې جمعې راهیسې په دوآب ولسوالۍ کې د وسلوالو لخوا ځای ځای غلچکي بریدونه کېږي. د نورستان امنیت قمندان وایي چې د کورنیو طالبانو په پلوۍ پاکستاني پوځیانو د دوآب ولسوالۍ پر پوستو بریدونه کړي دي. د نورستان امنیت قمندان سمنوال غلام الله نورستانی پرون پژواک ته وویل چې له تېرې جمعې ورځې راهیسې په دواب ولسوالۍ کې د وسلوالو لخوا ځای ځای غلچکي بریدونه کېږي. هغه زیاته کړه چې پرون د دغو نښتو پر مهال 3 وسلوال ووژل شول او یو شمېر نور یې ټپیان شوي دي. نوموړی وایي چې په دې نښته کې د افغان طالبانو تر څنګ د ګاونډي هېواد پاکستان ځینو پوځیانو هم برخه اخیستې ده. بلخوا طالب وایان ذبیح الله مجاهد د رامنځته شوې نښتې پخلی وکړه. وی ویل د یادې ولسوالۍ یوه پوسته یې چې په سنګ پل سیمه کې موقعیت لري په خپله ولکه کې راوستې او ګڼ شمېر درنې او سپکې وسلې یې هم ترلاسه کړي دي.
یاد دی وی د نورستان په دواب ولسوالۍ کې له تیرو څلورو ورځو راهیسې نښته دوام لري او له امله یې د سیمې ګڼ شمېر اوسېدونکي له ستونزو سره مخ شوي دي. صنعتکاران وایي له صنعتي پارکونو د پوځي مرکزونه وایستل شي. که چیرې زموږ دغې غوښتنې ته حکومت ځواب نه وایي نو موږ به خپل فعالیتونه په ټپه ودروو. د کابل پانګوال او صنعتکاران خبرداری ورکوي که چیرې له صنعتي پارکونو نه پوځي مرکزونه او د ګازو او نفتو شرکتونه ونه لیږدول شي نو دوی به خپل فعالیتونه په ټپه ودروي. د صنعتکارانو د ټولنې رئیس عبدالجبار صافی د درېنۍ په ورځ خبریالانو ته وویل چې په څرخي پله کې دا سیمه د صنعتي پارکونو لپاره ده، نه د بهرنیو ځواکونو د پوځي مرکزونو او د نفتي موادو د زیرمو لپاره. د څرګنده کړه چې پر کانټراک امریکایي کمپنۍ د دوهنۍ ورځې په ځان وژونکې حمله کې د امید بهار پاتې په پنځم مخ کې د امید بهار د جوسو شخصي شرکت ته 10.2 میلیونه ډالر زیان رسیدلی دی. د لکرزی او نورو اړوندو حکومتي ادارو غوښتنه وکړه چې د دوی ستونزو ته جدي پاملرنه وکړي، که نه په خبره ډیر شمیر تولیدي شرکتونه به بند شي. دغه راز کابو څلور میاشتې مخکې په پکتیاکوټ سیمه کې د ګازو په یوه زیرمه کې په اور لګېدنه کې هم ویل کیږي چې یو شمیر خصوصي تولیدي شرکتونو ته کابو 15 میلیونه ډالر زیان وررسېدلی و. په عین حال کې د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو د خونی مرستیال خانجان الکوزی وایي که چیرې افغان حکومت د افغان پانګوال او سوداګرو امنیتي او نورو ستونزو ته چټکه رسیدګي ونه کړي نو ښایي چې ډیر شمیر افغان پانګوال له دې هیواد څخه خپله پانګه په شا کړي. په افغانستان کې له پانګې اچونې څخه د ملاتړ اداره یا آیسا هم د کابل په صنعتي پارکونو کې د افغان پانګوالو دا ستونزه تاییدوي او وایي چې بېلابېل وزارتونو او اړوندو ادارو د دوی له غوښتنې سره سره دغه ستونزې نه دي حل کړي. چې دا بله لیکنه وه د ویسا قدرمنو لیدونکو چې تاسو ته مې ولوسته. په کراچۍ کې وایي نامعلومو وسلوالو د ګزان ضد واکسین څلور کارکوونکي وژلي دي. ویسا ګرانو لیدونکو سرلیکنه هم خپره کړې وایي له تور لیسته د طالبانو نومونو لرې کېدل یو نیک شګون دی. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغان حکومت په غوښتنه د طالبان پر هغو مشرانو بندیزونه نرموي چې په تور لیست کې نمونه شامل دي. دا په افغانستان کې د سولې په اړه یو مهم او اړین ګام دی. د افغانستان دولت په شمول هغو ټولو کړیو له څو کلونو راهیسې له امریکا او ملګرو ملتونو غوښتل چې د سولې د بهیر د ګړندي کولو لپاره باید د ګوانټانامو بندیان خوشي شي او له تورو لیستونو څخه د طالبانو نمونه وایستل شي. په دغو نومونو کې شهاب الدین دلاور هم دی چې ټاکل شوی د قطر د دفتر په استازیتوب د پاریس په غونډه کې ګډون وکړي. که دغه پړاو په اخلاص ترسره شي او بندي طالبان خوشي او له تور لیسته څخه د دوی نمونه وایستل شي دا به د سولې په اړه ډیر مثبت ګام وي او د طالبانو ډیری نیوکې به ځواب او پلمې به یې ختمې شي. که طالبان ځانونه افغانان بولي دوی ته هم لږ تر لږه د افغان ولس په باب د خپل مشر په لارښوونو عمل پکار دی. که تر اوسه د بشپړ اوربند وخت نه وي رارسېدلی لږ تر لږه باید په خپلو بریدونو له سره غور وکړي. په داسې ځایونو کې بمی او یا ځانمرګي بریدونه چې عام بېګناه افغانان پکې قرباني کیږي باید په کلکه ودروي. طالبان او په ټوله کې د دولت وسلوال مخالفین باید دې ټکي ته پام وکړي چې د هیواد سیاسي بهیر ته ورننوتل دومره ساده هم نه دي چې له بهرنیانو او یا افغاني بېلابېلو لورو سره د خبرو اترو په بهیر کې ورته ممکن شي.
بشپړ سیاسي بهیر ته د لویدلو لپاره په ولس کې نفوذ او د پښې ځای ته هم اړتیا ده. نفوذ او اړتیا باید د ټوپک او زور تر سوري لاندې نه وي. دا اوس چې د دولت مخالفین په ځانګړي ډول طالبان په کومو سیمو کې واک او نفوذ لري، هیڅکله هم د دوی د محبوبیت په معنا نه دي. دا د بهرنیو ځواکونو د وحشتونو او د محلي افغاني ادارې د ناتوانی او بې کفایتۍ میوه ده چې دوی هلته د پښې ځای لري. که موږ په هیواد کې د سولې او تفاهم د هڅو د بریالیتوب هیله ولرو، طبیعي لاره یې همدغه ده چې په خپل افغاني لورې په خپل ولس رحم وکړي او د ولسي مرګ ژوبلې د مخنیوي هڅې وکړي. له دې پرته که د بهرنیو لورو په نوښت او یا فشار د سولې او خبرو اترو بهیر دوام بومي، د تفاهم محور به یې د بیلابیلو ډلو امتیاز وي. ولس بیا هم له پامه لویږي او داسې سولې او تفاهم پایلې معلومې دي چې د یو نوي بحران او بدمرغیو بل پړاو به وي. په هر صورت اوس چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا پر طالبانو د بندیزونو نرمولو خبره کوي، خدای دې وکړي چې دا عملا په افغانستان کې د یوې تلپاتې سولې پیلامه شي او دا د کومې بلې توطیې پیل نه وي چې خدای مکړه له نویو شعارونو سره تیرې ترخې ورځې شپې بیرته تکرار شي. دا وه د ویسا لیکنې ګرانو لیدونکو چې تاسو ته مې ولوستې. محور ورځپاڼې هم دغه سرلیکونه خپاره کړي وي: طالبان دې د بهرنیو طالبانو مخه ونیسي، چې دا هم د کرزي وینا ده او په ویسا کې مې تاسو ته ولوسته. د پاکستان پر وړاندې د نوي سیاست اړتیا، پر افغان تولیداتو د ترهګرو دستوري جنګ. کندوز کې په تیرو دوو کلونو کې 9000 جریبه ځمکه غصب شوې ده. پاکستانوي پوځیانو د دعا پر پوستو بریدونه کړي، چې دا مې هم په ویسا کې درته ولوست. مشرانو جرګه زلمی رسول ورغواړي د افغان قانونو په قراردادي روڼوالي اندېښنې. کندهار کې بې سرپناه وګړو ته کورونه ورکول کېږي، چې دا د محور لیکنه د قدرمنو لیدونکو چې تاسو